Assalamu alaikum Madguru. Welcome to the third tutorial of JavaScript for beginner and Pashto. په دې ټوټوریال کې به موږ JavaScript variables وایو. صحیح شو؟ دا ډېر زیات امپورټنت دي چې تاسو variable وپېژنئ، د variable concept وپېژنئ. صحیح شو؟ variable موږ څه شي نه استعمالو په JavaScript کې. variable موږ data value storing دپاره موږ استعمالو. صحیح شو؟ دا یو کنټینر غوندې او په دغه کنټینر کې موږ data value چې دا سټور کوو. صحیح شو؟ راځئ تاسو به څه کوئ ورسره ټولو نه پهله به تاسو خو هماغه سکرپټ ویر کې JavaScript صحیح شو او هغه نه بعد به تاسو څه ورکوئ. فار ایگزامپل موږ سره ویریبل چې دی موږ به اخته ډیټا څرنګه اساین کوو. صحیح شو او مطلب ډیټا به څنګه پکې سټور کوو. نو تاسو یو ویریبل واخلئ، تاسو به ولیکئ ویریبل او بیا به دغه ویریبل له تاسو یو نیم ورکړئ. صحیح شو؟ زه ورته ایکس ور کوم، دا د دغه ویریبل نیم دی او دا زه ورته اساین کوم. دا ساين چې دا د ایکوال ټو ساينس دلته نه حسابېږي په پروګرامینګ کې، دغه اساینمنت اپریټر ویل شي. صحیح شو؟ نو زه دغه ویریبل ته یو ویلیو اساین کوم چې دغه ویلیو زه فور ور کوم. فور ویلیو چې دا زه ورته اساین کوم او نه بعد به تاسو شو لګئ سیمکان ولګوئ. صحیح شو؟ ښه زه دغه ویلیو شو دا زه پرینټ کار غواړم. نو زه به څه وکړم، document dot write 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 او بیا به ډبل پرنتیسس واچو. د پرنتیسس نه بعد تاسو ورته ایکس ورکې او ایکس نه پاس تاسو بیا لاست کې سیمیکالن واچوئ. صحیح شو؟ نو دا ایکس موږ سره به پرنټ فور شي ځکه چې موږ خو دلته ایکس ته ویلیو اساین کړی دو فور. صحیح شو؟ ها دا تاسو وګورئ چې تاسو سره راځي. ها او ډبل کلیک وکړئ او تاسو سره فور ویلیو راغله. وکړه دغه دا مطلب شو چې دغه ایکس ته موږ کومه ویلیو ورکړې ده، فور ویلیو ورکړې ده. موږ چې کوم ځای کې دا ایکس ورکوو پروګرامینګ کې نو دا به موږ لا فور راکوي ځکه چې دا خو موږ سره یو ویریبل دی او د ویریبل کې کومه ویلیو موږ سټور کړې ده، فور. صحیح شو؟ نو هر ځای کې به دا موږ لا فور ویلیو راکوي دا ویریبل ایکس ویریبل. ها په بل ویریبل کې زه یو بل ویریبل هم ډیکلیئر کوم چې دغه زه وای نامه ورکوم او اساین کوم ورته ویلیو 7. صحیح شو؟ ټیک شو؟ سیمیکالن به ولګوو. بل ویریبل زه کوم او دغه ویریبل له زه نیم ورکوم یا سم ولا ورکوم سم. صحیح شو؟ او اساین کوم ورته ایکس. ایکس موږ سره کوم یو دی؟ ایکس موږ سره دغه ویریبل دی. ایکس ورکوم او پلس ورکوم. صحیح شو؟ پلس ایکس ورکوم او پلس ورکوم او بیا ولا وای ورکوم. صحیح شو؟ او بیا سیمیکالن لګوم. ها دا مطلب شو چې دغه سم ویریبل چې دی. صحیح شو؟ دغه ایکس او پلس وای برابر دی. صحیح شو؟ دغه سم ته مونږ کومه ویلیو اساین کړه، د وای او د ایکس او د وای د سم نه چې کومه ویلیو راوځي او په دې سم کې سټور کیږي. صحیح شو؟ فار ایگزامپل زه اوس دلته سم کوم پرنټ کوم، زه ګورم سم مال سره کې کنټرول ایسه کې او وی ګورئ چې تاسو را به څه ویلیو ورکوي. صحیح شو؟ دا ریفرش کړئ 11 موږ ته ویلیو راکړه. نو تاسو کتای شئ چې دغه ایکس او وای چې کله تاسو سره پلس کوي سمې کوي نو تاسو سره به 11 ویلیو درکوي. صحیح شو؟ نو د ایکس کې هم موږ ته پته ده چې موږ کومه ویلیو سټور کړې ده، 4 او په دغه وای کې موږ ته پته ده چې موږ کومه ویلیو سټور کړې ده، 7. نو دا دواړه سره جمع شي دا به موږ سره په کوم ویریبل کې سټور شي، په 7 په سم ویریبل کې موږ سره سټور شي. صحیح شو؟ او دا موږ پرنټ کړه نو موږ سره کړ 11 ریزلټ راغلو. صحیح شو؟ ښه بل خبره دا ده چې تاسو به JavaScript ویریبل چې دا به یو یونیک نیم باندې ایډنټیفای کوئ. صحیح شو؟ او دغه یونیک نیم ته به بیا څه وایي، ایډنټیفایر به ورته وایي. صحیح شو؟ فار ایگزامپل تاسو چې دغه ویریبلز نیم کې تاسو لیټرز هم استعمالولی شئ، ډیجټ هم استعمالولی شئ، انډرسکور هم استعمالولی شئ او ډالر ساین هم استعمالولی شئ. صحیح شو؟ نو ډالر ساین خو موږ نه استعمالوو، موږ انډرسکور او دا استعمالوو. بله دا خبره پکې ده په ویریبل کې چې تاسو ویریبل چې دی دا به د نمبر نه وي سټارټ، د نمبر نه به نه سټارټ کوئ. فار ایگزامپل لکه تاسو اوس ویریبل نیم ورکوئ که نه 3 یا تاسو ورله څه ورکئ 4 خان ولا ورکئ یا بل څه نیم ولا ورکئ 4
price ولا ورکې صحیح شو price price ولا ورکې یا for bags ولا ورکې نو دا داسې نشي صحیح شو ځکه چې دا ویریبل نیم به تاسو د نمبرز نه سٹارټ کوئ داسې ورکولی شئ لکه فار ایگزامپل bags for صحیح شو assign د ویریبل ته تاسو assign کړی for assign کړی دی صحیح شو دغسې تاسو انډرسکور نیم تاسو سٹارټ کولی شئ صحیح شو ویریبل نیم تاسو انډرسکور نیم سٹارټ کولی شئ انډرسکور BAG خو د نمبر نه تاسو نشئ سٹارټ کولی دا په ویریبل کې دا کانسپټ چې تاسو کلیر وي چې تاسو لیټرز نه ویریبل سٹارټ کولی شئ او انډرسکور نه خو د نمبر نه نشئ سٹارټ کولی او تاسو نمبر استعمالولی شئ خو سٹارټ کولی نشئ لکه فار ایگزامپل لکه زه تاسو ته اوس وښیم چې تاسو دلته ورکولی شئ big 1 2 3 نمبر any نمبر تاسو څه نمبر خوښي هغه ورکولی شئ خو د نمبر نه تاسو ویریبل نیم نشئ سٹارټ کولی صحیح شو او چې کوم یو نیم تاسو د ویریبل ته ورکوئ دا به یو یونیک نیم وي او دغه یونیک نیم ته به څه وایي آیډنټیفایر وایي صحیح شو ښه نو دغه شو د ویریبل باره کې لږ انفارمیشن د ویریبل کانسپټ باره کې چې تاسو به ویریبل څنګه ډیکلیئر کوئ صحیح شو دې نه بعد به زه انشاءالله نیکسټ ټوټوریل کې به زه تاسو ته د ویریبل ټایپس وښیم چې تاسو کوم کوم ویریبل ډیکلیئر کولی شئ صحیح شو اوکې که تاسو اوسه پرې زما چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز سبسکرایب کړئ زما چینل msmkhan دغسې نور ټوټوریل راوړلو لپاره اینډ تھینک یو فار واچینګ دس ټوټوریل او انشاءالله ملاویږو به نیکسټ ټوټوریل کې فی الحال خدای په امان